د ګناهونو د بخښنې قدرتی انتظام. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې په خپل کور کې اودس وکړي بیا د الله په کورونو یعنی جماعتونو کې یو کور ته د الله په فرایزو کې د یوې فرضې د ادا کولو لپاره لاړ شي، نو د ده په هر قدم اخستلو سره به یوه ګناه معاف کیږي او یوه به یې درجه اوچتیږي.